أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. مخي واقعة دا حضرت زینب رضی اللہ عنہا هغه بیان شو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نکاح الله پاک په اسمانونو کې د حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها سره وکړو، نو منافقانو مشرکینو یو لویه پروپیګنډا شروع کړه او دا خبرې شروع کړې چې ګوره موږ تاسو ته ویلو چې دا سړی د نبوت دعوه کوي، لیکن دا سړی خواهش پرست دی. ګوره د خپل انګور ته په نکاح سره واغسته، الله پاک حکم راولېږو ما کان علی النبی من حرج فی ما فرض الله له، چې نشته په پیغمبر باندې هیڅ تنګی هیڅ قسمه اعتراض. فيما فرض الله له، په هغه څه کې چې جایز کړی دی الله پاک د لره. د جایز او د ناجایز تعلق دا خو د الله د حکم سره دی. مثلا الله پاک مرداره حرامه کړې ده، خو که یو سړی د ولګې نه مري او ده ته هیڅ شی نه میلاویږي، دی د خپل جان د باقی ساتلو د پاره د دغې مرداری نه د حجت موافق دی خوړی شي، دغه جواز دا چا پیدا کړی دی؟ حالانکه دا شیخو بذات حرام دی یا شراب حرام دی، خو یو انسان د تندی د لاسه مري او په غیر د شرابو نه د ته بل هیڅ شی نه میلاویږي د سکاک د پاره، مراده د پاره د حجت موافق د غسکل دا جایز دی دا چا جایز کړی دی؟ نو دا جایز ناجایز تعلق دا خود الله پاک د حکم سره دی، او الله پاک فرمایي چې په پیغمبر باندې هیڅ اعتراض نشته. سنت الله فی الذین خلو من قبل، طریقه د الله پاک ته چې تیره شوی ده مخکې د دنه، یعنی په نورو انبیاو کې هم دغه طریقه دا راغلی ده چې الله پاک داغو د پاره یو شی حرام کړی دی یا یو شی داغو د پاره الله پاک جایز کړی دی. بل چاته د تپوس څه حق دی چې هغه ردې تپوس وکړي؟ وکان امر الله قدرا مقدورا، او د فیصله د الله پاک د مخکې نتی شده قدرا په تقدیر کې مقدورا مقرر کړی شوی، یعنی تقدیر مقرر کړی شوی د الله پاک فیصله هغه تقدیر مقرر کړی شوی دی. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله، دغه طریقه د الله پاک چې تیره شوی ده، نو دغه سوکو الله پاک وای دا هغه خلقو یبلغون رسالات الله، چې رسوي دو پیغامات د الله پاک. ويخشونه، او دو یریږي د الله پاک نه. ولا يخشون احدا الا الله، او دو نه یریږي د هیچ چا نه سوا د الله نه، الله نه علاوه دو د هیچ چا نه نه یریږي. چونکه دا مخکې مسله دا د رواج مخالف وه،
او د رسم او رواج مقابله د هغه څوک کولای شي چې هغه د خدای نه علاوه د هیچ چا نه نیری. نو الله پاک اشاره وکړه په دې کې چې دغه خلق د الله پاک پیغامات رسوونکي خلق دي او دو د خدای نه یریږي د خدای نه علاوه د هیچ چا نه یریږي، ځکه د دغې غلط رسم و رواج د هغې مقابله دو کوي او د هغې احکامات د خلقو ته واضحه کوي. وکفا بالله حسیبا، او کم خلق چې غلطی پروپیګنډې کوي او یو شیز له غلط رنگ ورکوي، د خلقو ذهنونه د غلطو خیالاتو نه ډکوي او شپه ورځ دو د دیندار طبقې مقابله او مخالفت کوي او د هغې دپاره غلط تصورات پیدا کوي، نو الله پاک فرمایي وکفا بالله حسیبا، پوره دی الله پاک حساب کوونکی، د دې حساب کتاب دا بر سره الله کوي. نو منافقانو او مشرکینو دا آواز پورته کو چې ګوره دې پیغمبر د خپل انګور سره نکاح وکړه د خپل زوی د ښځې سره، نو الله پاک یو فیصله کن حکم راولېږو چې دا منافقان دا مشرکین دروغجن دي، ځکه ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ندى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا أحد من رجالكم، بلار دا يوكس دا سرو استاسنا، يعني دا بالغ نارين استاسنا، لقد پیغمبر عليه الصلاة والسلام كم نارين أولاد چې درې تنه زامن د پیغمبر علیه السلام و، دوه د حضرت خدیجة الکبرا رضی الله عنها نه او یو د حضرت ماریا رضی الله عنها نه، لیکن دغه درې واړه په ماشوموالي کې هغه وفات شي. او رجال هغه چا ته ویلی کیږي چې هغه بلوغت ته ورسی. الله پاک حکم راولیگو ما کان محمد ابا احد من رجالکم، چنره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابا احد من رجالکم، بلار د یو کس د نارینه استاسونه، نو چې داغه نارینه اولاد شتینو نو انګوری د کم طرف نه راغله، دغه تصور دا بالکل غلط دی. نو بیا مشرکینو او منافقانو ته یو بل سوال او بل لار کولاو شو چې ګوره د دې پیغمبر نارینه اولاد نشته، لکه زمونږ په پښتو کې داسې سړي ته میراث ویل کی، چې د دې پیغمبر اولاد نشته نارینه، نو رده میشن دا به هم مخې ته نه چلیږي، د ده نوم دا به هم ختم شي، بس ته یو څو ورځو دپاره به یي، خو چې د دنیا نه دی لاړو جوره ده میشن او دا هر څه ختم شو. یعنی دی چې کم د اسلام دعوت او په خلقو کې د دې تعلیم دا چلی، نو بس خو رده پورې به یي، ردی نه اخوا به ختمی. نو الله پاک وسره مخی تراولی گل ولیکن رسول الله و خاتم النبیین، چه دا پیغمبر دا دا اللہ پاک رسول دے، و خاتم النبیین او اخری دے دا پیغمبرانونا، نو دا میشن دا چلیدو دا پارا حقیقی اولاد دا لازمین دے، بلکی دا پیغمبر
د پاره ټول امت د د روحاني اولاد دی او میشن چې مخې ته چلیږي دا د روحاني اولاد په ذریعه باندې چې هغه شاګردان دي مریدان دي خادمان دي دا قسم خلق دغه میشن مخې ته چلی. نو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام ټول امت د د روحاني اولاد دی او رده میشن دا به تر قیامت پورې قائم وي و خاتم النبیین او دا د ټولو پیغمبرانو نه اخیری پیغمبر دی چې ردن بل پیغمبر دنیا ته رستو راتلو والا نشته. نو رده میشن دا به د یو وخت پورې هم نه ځکه نور انبیا د یو خاص وخت د پاره وو په یو خاصه علاقاب د یو خاص زیږي د پاره وو لیکن جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو خاص وخت د پاره هم نه دی او نه د یو خاص علاقې د پاره دی بلکې د قیامت پوری د پیغمبر دی او په ټوله دنیا کې به د دا نبوت او پیغمبری چلیږي او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انا خاتم النبیین لا نبی بعد چې زه د ټولو پیغمبرانو خاتم مهر ته وای کوم چې په دې ګوتۍ دا د نارینه د پاره د زینت سبب نه و خو د بادشاهانو خطونه هغه به په داسې طریقه و چې په هغې به مهر لګېدلی و چې د هغې پته لګي چې نور خلک داسې خط د ځانه جوړ نه کړي. نو چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته د دې په باره کې وفرمایل نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته وویل چې بس ښه ده بس یو ګوتۍ داسې جوړه کړه چې په هغې کې مهر وي ځکه پیغمبر علیه الصلاه والسلام خو به روم کسرا او دې ملکونو بادشاهانو ته خطونه لېږل نو هغه یو زرګر ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه وویل داسې یوه ګوتۍ په کار ده او چې په هغې کې مهر وي نو هغه هم انتهایي ماهر سړی و په داسې طریقه باندې مهر جوړ کو چې دا محمد رسول الله پکې ولیکو نو محمد دای لاندې ولیکو رسول دای پې لپاسه ولیکو الله په دې لپاسه ولیکو حالانکې د لیکلو طریقه دا ده چې محمد لپاسه وی رسول لاندې الله بیا لاندې لیکن هغه وی چې دا د ادب نه خلاف ده چې د الله نوم لاندې راشي داسې ماهره و پوه انسان. نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ټولو پیغمبرانو په اخره کې هغه مهر دی کم خط چې لیکلی کیږي او دی تمام شي په اخره کې ورته مهر ولګي. نو سوال پیدا شو بل چې ګوره پیغمبر دا خو رحمت دی او په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د رحمت د دروازه ولې بنده شوه؟ رحمت خو مخې ته جاری پکار دی چې دی مخې ته وچلیږي. نو جواب د هغې دا دی چې د رحمت دروازه بنده شوې نه ده بلکې دا رحمت په دغه ځای پوره شو د دې ضرورت مخې ته نه دی. لکه مثلا باران دا د الله رحمت دی خو د رحمت خو یو حد دی که نه؟ که اوس ټول عمر باران ورېږي دا خو بیا رحمت نه دی دا خو زحمت شو. نو الله پاک وفرمایل چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام په تاسو کې د هیچ چا د نارینه اولاد ده هغه نشته او میشن د پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا به همیشه جاری ځکه دی د خدای رسول دی او وخاتم النبیین د ټولو پیغمبرانو اخیری دی د ده نه وروستو بل پیغمبر دنیا ته راتلو والا نشته. مسلمه کذاب د یو پیره پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته خط راولیږو چې په هغې کې لیکلی و چې دا خط د مسلمه چې هغه رسول د الله پاک دی
او دا ده محمد رسول الله محمد ده چاغه ده خدای رسول ده صلی الله علیه و سلم او دو کسانو دا خطراو پیغمبر علیه صلوات و سلام چې دا خط او دا وتولی کل چې مونږ دواړه کینو او پدې باندې سا خبر اتر وکړو. پیغمبر علیه السلام هغه ته وفرمایل که د قاصد وجل دا جایز وي ما به ستاسو سرونه کټ کړي، خو د سفیر قاصد وجل دا جایز نه دي. او بیا ورته ولیکل چې مسلمه کذاب دی، د خدای پیغمبر نه دی، دا دروغجن دی. چې کله د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دا دار فانی نه د تلو نه وروستو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کم کارونه اول کړي وو، نو په هغې کې یو دا کار و چې د دغې مسلمه کذاب خلاف هغه یو لشکر تشکیل کړو، ځکه چې ده د مسلمانانو ایمانونه خرابول او ده په یمامه کې او د ده سره 30,000 کسانو په ده باندې ایمان راوړ او د دو سره بیا یوه لویه غذا وشوه چې دغه مسلمه کذاب حضرت وحشی بن حرب رضی الله عنه د هغه په لاس باندې الله پاک جهنم ته ورسو، او حضرت وحشی رضی الله عنه هغه به دا ارمان او تمنا کوله چې کله زه د کفر په حالت کې ومنو زمانه د اسلام یو لوی علم بردار چې حضرت حمزه رضی الله عنه چې هغه زما د لاسه شهید شه. Please subscribe my YouTube channel. نو چې د اسلام په حالت کې هم یو داسې کار او کارنامه وکم چې هغه زما د دغې ګناه کفاره وګرځي. نو چې کله دا جنگ راغی نو دی هم په دې نیت باندې لاړ چې دغه مسلمه کذاب ده ته به زه ځان رسوم او دی به زه د دنیا نه ختموم، او دا انتهایی نشانه بازو حضرت وحشی رضی الله عنه، او هم د ده لاسه دغه کذاب الله پاک مردار. نو بل سوال پیدا شو چې په دې آیت کې وخاتم النبیین پیغمبر علیه السلام د ټولو انبیاو اخیری پیغمبر دی، نو منافقانو وی چې دا چاته پته لګي کېدی شي د نه وروستو بل پیغمبر راشي. نو الله پاک فرمایل وکان الله بكل شیء علیما، الله پاک په هر شی باندې عالم او پوه دی، چې دا د انبیاو اخیری پیغمبر دی، د نه وروستو بل پیغمبر راتلو ولا نشته. بعد شو مسله د حضرت عیسی علیه السلام، نو هغه په احادیث متواتره سره ثابت ده چې هغه به الله پاک دنیا ته را لیږي او اسمان ته الله پاک هغه اوچت کړی دی، هغه وفات شوی دی، لیکن دی به په حیثیت د نبوت باندې نه، دی به د پیغمبر علیه الصلات وسلام د امتی په حیثیت باندې او د ده دپاره به جدا شریعت هم نه، بلکې د پیغمبر علیه الصلات وسلام په شریعت باندې به دی چلی. ما کان علی النبی، نشته په پیغمبر باندې، من حرج هستنگی، فیما فهغه سکی، فرض الله له، چې جایز کړی دی الله پاک دلارا، سنت الله طریقه د الله پاک ده، فی الذین فهغه کسانو کی، خلو من قبل چې تیر شوی دی مخکې د دنه، وکان امر الله او د حکم د الله پاک، قدرا مقدورا تقدیر لیکلی شوی، یعنی د مخکې نه تیر شو دا حکم دی د الله. الذین دا هغه کسان دي، یبلغون چې دورسوي، رسالات الله پیغامات د الله پاک، ویخشونه او دو یریږي د هغه نه،
ولا يخشون احدا او دونريغي دهيتشانا الا الله سوى ده الله پاکنا وكفى بالله حسيبا او پرد الله پاک حساب کونکے ما كان محمد ندى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا احد بلار ديوكس من رجالكم دبالغنا رنا استاسنا ولكن رسول الله لكن رسول ده الله پاک ده وخاتم النبيين او اخر ده ده پیغمبراننا وكان الله بكل شيء عليما او ده الله پاک بهر شيز باندي پوها